مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. مثل الذين مثال ذا أغا كسانو ينفقون تخرج كي أموالهم خبل مالنا في سبيل الله ذا الله بلاركي كمثل حبة فشانت ذا يوداني ذا أنبتت سبع سنابلة جرا زرغون كي وغلرا في كل سنبلة فهر وجي كي 100 حبة سل دانيوي والله يضاعفه الله زياتي لمن يشاء چاد پاري چوغواري والله واسع عليم الله پراخ فضل والا دي پهر سبان دي پويا دي. دي آياتونو كي اس اكثر د انفاق في سبيل الله خبره كي سلور مثالون راوڑي اول او درم مثال شرعی انفاق بسنگئی اول دا اغا چا مثال چه انفاق فی سبیل اللہ کی جہاد کی دعوت کی درم دا اغا چا چه انفاق کی اخلاص دے دا زڑا دا مضبوط والی نے کی دویم او سلورم دا اغا چا چه انفاق کی پا غیر شرعی طریقہ باندے دا سلور مثالونا. مثل الذين ينفقون أموالهم مناسبت سده مناسبت واضحه ده دبعث بعد الموت ده پاره چه مڑی جوندی کیگی ده آغی ده پاره واقعات راوڑل مڑی جوندی کیگی کلب جوندی کیگی ده قیامت پورز و سوی ده قیامت پورز با کم عمل فیده در که ينفقونا سوک چه ده اللہ پلا رکی مال لگئی ده با ده قیامت پورز ده لفیده ورکی ولی ده قیامت پورز با مڑی را جوندی شی او ده تا با ده خپل نفقا صدقا معلومه شی. ده انفاق فی سبیل اللہ ده پارا پا ده آیاتونو کی 15 شرطون راوڑی 2 سلبی او دری ثبوتی سلبی من با پکنی زبادول عذاب پکنی زرر ثبوتی ابتغاء مرضات اللہ دا اللہ دا رضا دا پار بیو دویم تثبیتا من انفسهم دا زلدک لکوالی دا پار بی درم طویب بی پاک شیز بی طویبات پاک شیز بی دا اللہ پلا رکو لگی مثل الذين سوال دا دے چه مثال دا اغا کسانو چه انفاق کئی دا مثال خود انسانانو اللہ نہ بیانی مثال خود نفقاتو بیانی دا خرچو جواب دلتا پا عبارت کی تقدیر شتا مثل صدقات الذين دا صدقو دا مومنانو مثال دا دے دا مومنانو مثال نہ بیانی دا اغوی دا صدقو مثال دے دا اللہ پلارا کی معلونا لگئی لکا دانا دا ام بتت چیو دانا را زرغون کی وہ وگی لکا مثال دا غنم دانے والا یا دا جوار دانے والا جوار دانا چی زمیدار و پکپٹی کی واچا ولا یو دانا دا خود دی دانے نا ٹانٹا راو خطلا پا دی ٹانٹا کی وہ وگی دی او پا ہر یو وگی کی سلسل دانی دی نو د زمیدار د یوې دانې په بدل کې د 200 دانې د جوارو ملاو شو د غنم یو دانې غرزولې ده د غنم یو ټانټر او خطل په هغه کې وو وګی دي په هر وګی کې سل دانې دي نو د غنم په یو دانې مقابله کې د 200 د غنم دانې ملاو شو د قوازی هم مثال ده ستا یو روپۍ د الله د رضا لپاره صدقه الله به یو په 200 اجر درکی خدای کې بل خبر امشته
اغدا ده والله يضعف الله کل دا سوچند کی چاته چوغاری چال یو په یو سوا چال یو په سوار لسوا چال یو په اتیش سوا مرکه ذکر الله واسع دی فضل پراخ دی ډیر زیات فضل لري او فضل او مهرباني چې پراخی یو په وسو نه یو په سوار لسو یو په اتیش سوا مرکه الذين ينفقون اموالهم اغا کسان چې خرج کوي خپل مالونه فی سبیل الله ذا الله پلا رکی ثم لا يتبعون بانور پسې کوي ما ذا اغس پسې انفقوا چې سي خرج کړی دي منن زبادول ولا اذن او نذر او تکلیف لهم اجرهم د دوی لپاره اجر د دوی دی عند ربهم د دوی د رب سره ولا خوف عليهم نبوي يرب ضيبان ولا هم يحزنون او نبوي خفا وغم جنشي په آیات کې دوه شرطونه د قبولیت د پاره صدقه به څنګه قبول شي صدقه به ال قبول شي چې ستا په صدقه کې به دوه کارونه نه وي دوه کارونه به سلبي اول کما صدقه چې د کړې د پدې کې بس بادول نه وي زبادول څه ته وایي بار بار بیا نه یادې دا ټوپۍ چې د په سر د داغ ده چې ما د لاغستې وه بیا بیا د سې لس ورځې پسو ته وایي دا داغه ټوپۍ ده که نه ماشاءالله اوس هم نوې ښکاري دوه میاشتې پسو ته وایي ګوره شیز اصلي وخا نه دی خراب شوی دې ته څه وایي من زبادول بار بار دا بنا یادی ازن با پکی نئی صدقه چه دی وکڑلا ضرر بنا ورکی صدقه دی پی کڑی دا ضرر ورکی پلانکی تراشا کنا دا کٹونا لگ دی اجرا که برابر کن آغا غریب خو مجبور دی تانی صدقه آغستی دا ستا کٹونا بوس برابر پلانکی تراشا کنا دی سارولا خو لگ واخر آو دی تا وی ضرر خزمت بتی ناری پلانکی تراشا کنا دا فلانکی کار خو کن هغه خو مجبوره دی د صدقې د لاندې دی الانسان عبد الاحسان انسان خو د احسان بنده شي چې او سره نیکي وکړه د هغې غلام جوړ شي نو د غلامۍ به دا مطلب نه چې موږ به د هغه نه کارونه خدمتونه ضرر پیغور به هم نه ورکې د خلکو په مخ کې به هم نه ورکې دا هم ضرر دی بعضې خلک چاله صدقه ورکوي د الله سې دسې نیولی یو دسې ورته وښکته کې نه یو طرف دی کا د خلکو نه پناه کا او په دسي طریقه کې ورکه لکه ستړي مشي چې په لاس کې وته پټ کېده زکا کده چا ولید ام د تزان خنخکاری د تزان خنخکاری و صدقه اغستلو کې د انسان فطرت دا د جماعت د پټ راکنيش نو دا ښکارا ورکول چې دلته راشه دا پیسې والا دلته راشه دا صدقه والا دا خو ضرر دی په دې باندې د انسان د خلکو کې یو قسم ملامت اخکاری کمزور او تزان اخکاری پټې ولا ورکا پناه ولا ورکا د خلکو نه پوشیشا ولا ورکا بس یو ته خبر یو الله خبرې چې بل څوک خبر نشي قول معروف وینا نیکا خا وینا و مغفرتون و بخنه کول خیر دا غوره دی من صدقه دا اغه صدقینه یتبعها اذن چه ورپسی وی تکلیف او ضرر والله غنی حلیم الله دے بے حاجت ذات صبرناک پایات کی د صدقین و رستو اس اللہ رب العالمین فرمائی کہ صدقہ دے سرنو سوالگر بسنگ واپس کے دے سوالگر دے محتاج سڑی دے سوالگر دے لیگلو طریقہ جب کی دے سنشت سنگ بے لے گی کنزل بوتنک قول معروف د نیک خبره به ورته وکړې نیک قول معروف دی ته وایي وعده ورسره وکړه چې نن نشته سبا راشه میاش پس راشه خیر دی سوالګر لس ورځې پس راشه و مغفرت د ده په دې حالت باندې پرده واچو مغفرت څه ته وایي پټولو ته د دې سړی د احتیاجي چاته مه بیانوه د حالت وله د خلکو نه پټ وسات ډېر خلک دسې صدقه ورکي خو بیا خلکو ته قصه کوي الله دې رحم وکړي غریبي بډې رهینو هغه پلان کې سوال کوو نه په سوالګر باندې پرده واچوا چاته مخایه چې پلان کې راغلی مغفرت
دویما معنا دا دا مغفرتن اغنا ما فیو غوارا چه سوالگرا ستا پا ما باندی حقو ما دل در نکا مغفرتن زتان بخن غوارا ما تا بخن وکا یا مغفرتن دعا دا مغفرتو تا وکا سوالگر دے محتاج دے تا سر سنشتا و تو وایا اللہ دی او بخا اللہ دی سکا او بخا اللہ دی ماف کا اس خلق وی کانا سوالگر تا ماف کا سکا معاف کا معنی منگ تا معافی ہو کد دے معنی دائی منگ تا معافی ہو کد چتا لم پیسے در نکڑے و منگ سرشتا دارا سرنشتا او چی دا سرائی بے معاف کر پکی نچلی گی بے ولور کے دا معاف کا خوب اغز ہے کہ دے چی دا سرنشتا دے و تو تویے چستا حقو او ما سرشتا نصد لصدر کم ما تا معافی ہو کد دا اغز صدقین دا تش خبرم خدا چی کم صدقہ کی رست تکلیفی ضرری زباد اولی خدمتون اغستلی دا اغا صدقین نصدقا کما صدقا نصدقت غوردا چه تا پا کی مسکین تا خی خبری وکی او حالت و لپٹو ساتی یاو تا بخن وکی یا تی بخن او غواری یا ایوها الذین آمنو اید ایمان والاو لا تبطلو صدقاتکم مبر بادوی ثوابونه د خپل صدقو بالمن پس بادول ول اذو پس zarar کل لذی پشانت د هغه کس ينفق ماله چې خرج کوي خپل مال رعا الناس د پاره د خودن د خلق ولا یؤمن بالله ایمان نه راوړي په الله باندې ول یوم الاخر قرز د اخرت باندې فمثله کمثل صفوان مثال د پشانت د اواری ګټي دی علیه تراب چپاغی باندې خاوری وی فاصابه وابل ورس یاغیت باران فترکه پریدی دا باران دی کانی لر سلدن خویا او اوار لا یقدرون علی شیئ لی قدرت نلری په هیڅ شی باندې مما کسبو د اغنه چ دوی سکړی دی والله لا یهدی القوم الکافرین الله هدایت نکي قوم کافرانو ته پایات کې مخ کې ویلې چې دا نیکه خبره خو عده د اغه صدقین غوره ده چې په کومه صدقه کې ضرر تکلیف زباده ولي دا غې نه دا غوره ده اوس الله فرمایي د صدقو ثواب مه بربادوي د صدقې ثواب په څه بربادېږي په زباده ولو په ضرر بار بار ما یاده و خدمتونه ته مغواړه خلکو ته امر سوا کا و خلکو ته موایا چې دا کور ولما غسته دي خلکو ته دا موایا چې دا کپڑے ولما غسته دي د دې سره د صدقې ثواب بربادي د دې وې داسې مثال دی لکریا کار دی ریا کار خودنه کوي د نوم د پاره لګیا دي اواره ګټه د خویا یو سړی راغې خاورې پی لگی پرتی دی دوڑا پا دی بانی تو خمو کرا گٹا دا اوارا لگ دوڑا پی پرتا دا دا پی غنم وروا چوا بیگالا چی پی بارانو شا غنمیم ولا ویوڑا خاوریم تی ویوڑا لگ کان خویا پاتش ریاکار سره دا ریا دا وجنا خپلا نیکی دا قشان تی بربادای پیسیم تی لارلی سوابم تی لار اس پا متمیلاو نشی لا يقدرون مما كسبوا على شيء دوی قادر نه دي په هغه چې دوی سکړي دي په هیڅ شی باندې یو مطلب دلته ده لا زمير راجي دي مخاطبين ته لا تبتلوا صدقاتكم بالمن والاذى خپل صدقې په زبادولو مه بربادوي دوی ته وي دقه کسان به قادر نه په هیڅ شي د خپل عمل د عمل اجر به وته نه میلاویږي تاسو چې داسې کار وکئ نو د دې عمل نه به تاسو ته نفع نه میلاویږي دویم دا ضمیر راجع دی الذي ينفق ماله رئاء الناس ته څوک چې ریاکار دی د ریا دپاره خرچې کوي روپۍ لګوي د ښودنې دپاره لا یقدرون دا ریاکار قادره نه دي علی شیء مما کسبو په ایس فایده د خپل عمل عمل نه فایده نشي اغستلی د عمل نفع او فایده به ورته نه میلاویږي
درم دا زمیر عام دی لکه سرنګ چې یو کروندګر په ګټه باندې کرونده کوي او په هغې صرف دوړه پرته ده او هغه ته هیڅ حاصل نه ملاویږي دقه شانتی ریاکار خلق زبادون کی خلق بار بار صدقه یادون کی خلق دوی ته به د خپل عمل نفع او ګټه او ثواب نه ملاوی. ومثل الذین او مثال د هغه کسانو ينفقون اموالهم چې لګی خپل مالونه ابتغاء مرضات الله د پاره د لټولو د الله د رضا وتثبیتا او د وجد کلکوالین من انفسهم د دوی د نفسونو نه کمثل جنت پشانت د یو باغ دی بی ربوتن چې په سربه اوچته ځمکه اصوابها وابل ورسیږي هغې ته ګڼ باران فآتت اکلها ورکی دغه باغ میوې خپلې ضعفین دو چنده فإن لم یصبها که ونه رسیږي هغې ته وابل ګڼ باران فتل پوره دی د هغې دپاره شبنم او پرخه والله بما تعملون بصیر الله ستاسو د عملونو لیدونکی دی. دریم مثال د هغه چا چې پی سبیل الله خرچه کوي د الله د رضا دپاره ابتغاء مرضات الله دا یا مفعول له دی یا حال دی د ابتغاء معنا ده لټی د الله رضا صدقه ولی کوي روپۍ ولی ورکوي الله ته راضی شي په داسې حالت کې کوي چې الله راضی کی د الله د رضا کولو د پاره روپۍ لګوي وتثبیتا من انفسهم دا مفعول له دی یا حال دی. ابن عطیه وایي چې مفعول له نه صحیح کیږي و سیدا د چې سیکيږي ځکه تثبیتا سرا تقدیر وکا یعنی الثواب علی تلک النفقه تثبیتا دا کوم خرچه چې کوي په دې کې مقصد د زړه کلکواله دی چې زړه مې کلک شي د زړه د کلکوالي د پاره د لګیا دی دا صدقه ورکوي. د تثبیتا دویمه معنا د احتسابا د ثواب د ګڼلو د پاره د ثواب د ګټلو د پاره دا خرچه کوي دا صحیح معنا ده. صدقه ولی کوي ابتغاء مرضات الله یو چې الله راضی شي دویم تثبیتا چې زړه مې کلک شي یا زړه کلک دی یا تثبیتا د ثواب د ګټلو او د غختلو د پاره دی صدقه کوي. د دې مثال د یو باغ په شانتی دی باغ چې دی برب وطن ربو اغز مکی توی چه اوچه تای دیرکی چه و توی غنده چه و توی خیست از مکی دغ از مکی دیر حاصل ورکی ناغی وجه دای چه نورم پی خلگی بارانون پی دیر کیگی سمره چه از مکی اوچه تی طرف تزی بارانون پی دیر کیگی وشی از مکی دا اوچه تی زیکی دا خیست زیکی دا از مکی باران چې په وشو وابل تیز باران ته وایي نو میوې ډبل ډبل ونیسي مخکې لس منه کول اوس به شل دیرش منه وکړي او که باران پې وم نشي نو دا ځمکه دومره قیمتي ځمکه ده چې د دغې فصل دپاره تلون پرخم کافي ده شبنم چې ورته وایي دا پرخه چې پې وشي په دې باندې مې اوبه شي څه ناسه دغه هم ډېره ده ځکه اوبو ته ضرورت لږ دی اوچته ده ډېره. دلته اوس مثال برابر مؤمن سړی راولګی ده د الله د رضا د پاره د زړه د کلکوالي د وجنه د ایمان د مضبوطیا د پاره د ثواب د پاره صدقه وکړه نو الله بدله د اجرونه څو څو چنده ورکړي څو څو چنده د الله د رضا د پاره ورکړه په دنیا کې به مور کې په آخرت کې او که دنیا کې ور نه کړ آخرت خو چا وړې نه آخرت کې به خامخا ور د مؤمن دغه انفاق د حلال مال نه چې وکړو نو الله رب العالمین ډېرې بدلې ورکي او په دنیا کې هم ورکي او که دنیا کې ور نه کړي فتولن د آخرت خو چا وړې نه دی آخرت کې خامخا شته. ایود احدکم
آیا خوخی غواڑی یو کش پتا سکی اندا خبر تکون لہو چی شد دا پارا جنتن باغ من نخیل دا کجورو و اعناب دا انگورو تجری من تحتها الانهار چی بہیگی لان دی دونو دا اغین نهرون اولی لہو دا دی سڑی دا پارا فیها و دی باغ کی من کل الثمرات هر قسم میویوی و اصوابه الكبر ورسيك دي سڑي تا بوداواله و له ذرية ضعفا او ده ده بچيوي کمزوري و اصوابها اعشار ورسيك آغيتا تيزا سلي فيه نار چپاغيك ووروي فاحترقت ده غباغ اسوزي لذلك يبين الله دقشان الله بياني لكم الآيات تاسوت آياتنا لعلكم تتفكرون دي ده پارا چه تاسو فکر پکی وکی آیات کی مثال ده اغا چا چه ریاکار ده اگر چه لفظ ده مثال پکی نشتا مسلو یا کاب ته تشبیه پکی نشتا خو پا معنا کی مثال پروت ده عبارت دلالت کی چه ده آیات مثال ده سلورم مثال ده اغا چا چه انفاق کی پا باطلہ او پا غلط طریقہ بان ایود دو احدکم حمزہ دا استفہام انکاری تاسو کی دسی سوک غواری ایتسو کم نگواری ود دا زڑا مینی توی دا زڑا نا سوک دسی غواری چی دا دی باغی من نخیل دا کجورو دا انگورو او پا منس کے دا اغی نهرونم روانی او هر قسم سمارات نور میویم پکی زکا انگورو باغ ده یا ده کجورو نو پا دیه که منس که نور فصلونم که دلش وڑی وڑی ونی ده سیوانو ده مالتوش ده شوتلو پته نور سبزیجات باغچه ده پکی کی دی سڑی تا بوداوال رسیدلی ده و بچی چی ده وارده دی ده دی مثال حاصل ده سی جوڑ که یو سڑی ده دیر بودا ده ده کار کسب نده یو باغ لری باغ کی انگورم شتا کجورم شتا نور میویم پکشتا بچی واڑ دی د خوراک دی خود مزدوری ندی ټول خوراکی اندی دسی بچی دی واڑ واڑ او دا سڑی اسر صرف دا یو باغ دی نا ساپا دا شپی تیز هوا رالا تندر پکی وور باغ پول یسو زید لولا پش ختم شد وز دا سڑی نا مزدوری کولی شی بچی بیسو خود بچی واڑ دی مزدوری نیشی کولی خوری بسن نو دا سڑے سمر تبا دے سمر با پریشان ای دا مثال دے نو دقا مثال دا ریاکار دے دا مثال دا چا دے دا ریاکار دے ریاکار سڑے پا دنیا کی صدقی وکڑی وکڑی دا نام دا پارا دا شہرت دا پارا دا نم دا پارا دا صفت دا پارا وچی کل مر شو آخر خاتمے خراب شو قبر تا چلاڑا قبر کی دا اس عمل تا محتاج دے او عمل کولی نشی لکا بودا چی کار نشی کولی بچی وارا وارا دی پا قبر کی او پا قیامت کی دا پوری پردی حقونا ور پوری دی دا بندگانو اگا با دا کم زین اخلاسی ندغا بودا سڑے چی صرف یو باغیو او وارا وارا بچیو او باغی تباشی سمرا با خپای سمرا با تبای دقا شانتی دا ریاکار انسان چی قبر تا لاڑا دا قیامت پورز دا بخپای دا بپریشانی دا بچ دے ورختائی دا دا اغا چا مثال دے چا شیطانی پا آخرہ کی گمراہ کی پا بڑاوالی کی آخرہ خاتمہ والا تبا کی او پا قبر کے بیا نیکیو تا محتاج دے انیکی کولے نش او پردی حقونا ور پوری دی دا اللہ حقونا ور پوری دی یا ایوہ الذین آمنو اے دا ایمان والاو انفقوا من طیبات ما کسبتم خرچو کئی دا اغینا چه کم پاک دی ما کسبتم سچ تاسو گٹلی دی ومما اخرجنا لکم من الارض او دا اغینا چه منگ را وستلی دی ستاسو دا پار دا زمکنا ولا تیمم الخبیسا قسم کوئی دا ردی او دا کمزور شیز منہو دا غمالنا تنفقون چه تاسو خرچ کوئی ولستم بی آخذیه او نئی تاسو اخستن کی اغیل را الا ان تغمزو فیه مگر پا اغا وقت کی چسترگ پتوئی پا اغی کی وعلمو او پویشی ان اللہ غنی حمید
الله دې به حاجت ذات او استایل شوی پایات کې الله رب العالمین سلورم خبر یا سلورم یو قسم مثال کم مال بلګوي من طیبات پاک بلګوي مخ کې ویلې یو سړی د اخیره خاتمه خراب شو خرچی کړي وی مالونه لګولی خوریا د پاره تباش نظریانه چې بچکیږي پاک مالونه ولګوي او هغه چې الله فرمایي موږ د ځمکې نه سره وستلې دي کسبتم سچ دي ګټلې دي دا ولګوا بهترینه صدقه هغه ده چې ته په خپل لاس وګټې او خلکو له ورکې دا بهترینه صدقه ده دویم چې د ځمکې نه سره الله را وستلې لکه میوه فصلونه پس کې عشر ده و بعضو کې نصف عشر ده نیم عشر لسمه ایسه یا شلمه ولا تيمموا تيمم په لغت کې قصد او قسمه کوي الخبيثه خبيث دل تردي شستوي کمزور شي قسمه کوي اراده مکو منه راجه دې ما کسبتم تا ستا په دې ګټه کې چې کم ردی شه دې کمزور شه دې د دې قسمه کوي تنفقون چې د الله په لار کې ورکه د خپل مال نه ردی شي کمزور زوړ خراب خراب شوه شه مراله چې د الله په لار کې ولګي ولستم باخذه په خپل تناله ګوره خراب کجوري دې څوک درکې ته ناله چې په روپو یې دل درکې ته بسوي ولی بابا زه خو پیسې درکوم خراب شي څنګه راکې خراب کپڑے تناله ولی ته زه په پیسې ورکوم خراب پیزار تنالی ولی تویز پی پیسی ورکو نو خراب شیز د الله په نامه مصدقه کو ولی ته په جنت غواړي ولی ته په ثواب غواړي ولی ته د الله رضا غټي نو د الله رضا او جنت او ثواب چې په غواړي کمزور شه مو ورکو په کار دا چې مسلمان کمزور شه ورنکی رسل براشی لن تنالو البر حتی تنفقوا مما تحبون الب انسان نیکمل شي چې کوم شی د ته ډیر خوښ یا غبه صدقه کوي خوښ شي په کپړو کې خج وړو ګوره نوې خیسته دقه صدقه کوي هغه چې زنګونان یې ووتل ګونډې سوری شولې لاسونو کې پکې سوری وشولو لمن یې زړه شوله نور اسري کېږي نه د اسري سره نیمه سوځي او ته وایې چې دا غریب لور ټوپۍ چې کومه سوری شوله دا منځ چې دې کولاو شو اسمان طرف ته ته ودا چاله صدقه کیو پیزار چې په شل زله وګنډي وګنډي نور د ګنډلو زی په کې نه ودا صدقه شو الله په دې څه کوي ته دا شزونه په روپو نه علي دا زړه شزونه ته په ډیرو روپو باندې نه علي نو په دې زړو شزونو الله نه ته لوی جنت څنګه غواړي الله په جنت هم نظر کوي زیاتیشي جمعاتیشي کمزور شیز د جمعات ته وس د خلکو کوشش دادی شیز کمزور شی م جمعات لویس بلکې بعضی کاریګر د جمعات سره زیاتې کوي ته به جمعات لراولې کار لچ دا کار وکا د زر روپو کار به 2000 بغواړي ولی وی جمعات غنی دی نو جمعات غنی دی جمعات کې پیسې نه را خټ کیږي و جمعات دسی غنی شوه ده چه تبا پی صدقه وکی زبا پی صدقه وکم تبا ده زر روپه پریدی زبا پریدم نو جمعات بغنی شی جمعات تا بعضی خلکو جمعات تا اڑا ولی جمعات غنی ده اسی ده زر روپه پا زیر ده 2000 روپه گواری 3000 گواری ولستم بی آخذیه الا ان تغمزو فیه مگر که تاسو پک سترگی پتی کئی سترگی پتاول دیتا وی چې سړی پورې ستا قرض دی نور ستې نه راوځي کمزور شي ستې تالي ته راشه سترګې په پټه کا دا کمزور دی خو چې راوځي تی اوس نو ګوره ال ته کمزور شي ال چې بیخي مجبور شي نو الله له کمزور ردی پاتې شه خراب شوه شي دا مو ورکوا الله غنی دی غنی ذات روخ شي زونه اخلي خسته شي زونه علي پاک شي زونه علي ناپاک نه علي الشیطان شیطان یعدکم الفقر یریتاسو د فقیرای او د غریبینا
ويأمركم بالفحشاء أمر كي تاسوت بخل كولو والله يعيدكم مغفرة الله وعدك كي تاسر بخني د گناهون منه د خپل طرفنا وفضلا او د زیاتولو د مال وعده سره کوي والله واسع عليم الله پراخ فضل والا دې په هر څه باندې پوي دي په آیات کې الله رب العالمین فرمایي ګوره شیطان دې د غریبۍ نه یری ولی ته چې روپو ته لاس کې څنګه او جیب ته دې لاس روان شي اولنۍ وسوسه شیطان دا دره چې مړه بچی به دې څه کوي غریب بشي مړه ژوندی به پې وکړي پیسو ته ضرورت راځي سبا به دې په کار شي موږ شیطان ټول عمر په دې ټکې دوکه کړو سبا به دې په کار شي سبا به دې په کار شي سبا به دې په کار شي او چې سبا زموږ په کار شي که نه بیا راله ګوره څوک قرض هم نه راکوي بیا دا خپلې پیسې کار نه کوي د الله په نامه باندې ولګه ولګوه چې سبا دې په کار شوې الله یې درکوي او دا یاد ساته چې کوم مسلمان د الله په لاره کې صدقې کوي دی الله بنده ته نه محتاجه کوي دا یاد ساته دا ولیکه د ځان سره دا بنده الله بنده ته نه محتاجه کوي دی به نه مقروضه کیږي د ده لاس به بندګانو ته الله نه نیسي شیطان درپسې دی یعیدکم یری دی د غریبۍ نه چې غریب بش امر د تکی بالفحشاء ببخل قرآن کې چې چرتم فحشا راشي د هغې نه مطلب بې حیایي خو دلته تې مطلب څه دی البخل د شیطان کار دا دی چې سړي ته وایي بخل وکړه بچی به دې څه خوري ته به څه خوري د بچي در په غاړه دي صدقې خو به هغه څوک کوي زموږ ذهن دا دی چې هغه نه د کور د ګند سره پیسې راجارو کوي موږ وایو داسې سړی به صدقې ورکوي والله يعيدكم مغفرة الله تأثر وعدك إذا مغفرت منه دخبل طرفنا فصدقك أولاني وعدة ذا قناهون ماف لدينا غطة خبرشتا وفضلا بل وعدة ذا مال بدي زيتيه فصدق بان مال زيتيه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قسم كرده زما دي پا الله قسم ما نقصت صدقته بني آدم من ماله د بنی آدم صدقه د مال نه کمی پیسې نه کمیږي زیاتیږي په دې سره د مالدارو خلکو دا تجربه کړې ده هغوی صدقې ډېرې ورکوي ورځ په ورځې روپۍ زیاتیږي دا هغوی معلومه کړې ده خو صدقه به د دې د پارم نه ورکې په دې نیت چې روپۍ مې زیاتې شي ولې چې لس دې ورکړه اوس په تمه ناست چې سل به راځي نو بیا د ایمان خرابیږي کله الله زیاتوي کله نه زیاتوي و ثواب کو خام خادر کی یؤتی الحکمتا ورکی پویا دو قرآن من یشاء چاته چه اغواری و من یؤتی الحکمتا چاته چه ورکرشو پویا دو قرآن فقط اوتی خیرا کثیرا یقینا دتا ورکرشو دیر خیر و ما یذکر الا اولو الالباب نصیحت نالی مگر د صفا عقل والا انسانان نصیحت علی ربط واضح دے اللہ چاہتا مال ورکی نو چاہتا علم د قرآن ورکی یو سڑے مالدار پیدا کا غب روپی خرچ کئی خو بل طرف تے یو سڑے پا قرآن پوئی گی نو دے بس کئی در سن بکی دا دا صدق دا کنا بہترین صدق دا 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 اللہ دا دین در سن ہو کی یؤتی الحکمت حکمت اللہ ورکی ایتا اصل کی پا اعیانو کی رازی پا زواتو کی لکا مال شا لکا روپی شلی دلتا اللہ فرمائی دا دا قرآن پو یا دا سیدہ لکا غٹ سرمایا لکا دیر روپی چتا سرائی حکمت ستا ویلے کی گی دا علماء پا کی دیر اقوال دی تقریبا امام ابو حیان په البحر المحیط کې نهش تفسیرونه د دې کړی دي خو د ټولو یو معنا ده نږدې نږدې دي حکمت څه ته ویلې کېږي قرآن ته بهترین تفسیر دا دی د قرآن پویا د قرآن علم چاته چې د قرآن علم الله ورکه دته خیر کثیر ډیر خیرونه الله ورکه د قرآن علم چې د سرو روپۍ د سر رالی خوراک د سره پیدا شه عزت د پیدا شه
نم دی پیدا ش الله د ناراضی ش د عالمانو په صف کې برا پاسی جنت دی وګټه مړه کم کم د عزت شیز دی چې تا سره نشته علماء ولته الله سو ورکړي د قران علم دا کافی دی په دې بس کوی د مولیان دی وټونو ته ودرېږي در چا خپل یو طبیعت یو مزاج بیا په دی وټونو کې د مولیان سوال کوي سوال د سلوی علماء ما ولی د لوی علماء چې هستی دی پویا خلق دی پیران دی او په دی وټونو کې ویسه ویلې چې زما دا شمله غره ونه غرزوي او ما له عزت را کوي او ما به سملې تر سوي او ما له ووټ را کوي او کور کې زنانه ته مو وي چې ما له ووټ را کی او گاڑی براډه کوي او راولې به ما له ووټ را کوي دا ټول سوال دی د عالم د جامع سره دومره سوال او دومره محتاج پند نه او د سوال د څه کوي ووټ را کوي ولی الله د عالم ذلیل کوي ولی سپک ولی خوار ولی بی عزت ولی در په در ګرځي ولی محتاج کده نارینه او د زنانه ووټ ته زکه دل چې الله سو ور کړیو چې قران په هغه باندې د بس کنه وویل د دانو ویل چې دا ډیر شوی دی د ته دا کم ښکار شي په دنیا کې هر عہده هر کرسی د دنیا راجم کا و چې تا ته الله د قران علم در کړو دي ته نه رسیږي د یاد سره کرسی به ډیر راشي فلاړې مش پنځه کاله کرسی د ډیر نه زه ته امانه شولې امانه مولوی صاحب بس شي امانه او بیا په امانه کې به یو وزیر جوړ شي د څه وزیر به د اوقاف د حج د عمرو د مدرسو وزیر شولې وزارت د څو کاله ده پنځه کاله پنځه کاله پس ته یو چانس ته به دوباره ګټل هم نشي پاکستان کې دوباره ګټم به سخت ده نو ولی علماء ځان سپکې یوقت الحکمت یو غټ شی موږ سره دی د دې محراب د دې کرسی په شان کې کرسی بل نشته دا کم محراب کې چې ته ودرېږي د محمد رسول الله علیه السلام په جانماز او مصلته ولاړ ستا مقتدیان د دوه کسان دي د دې نه وړه خبره شته دی د څومره لوی خبره ده چې دوه کسان ستا په الله اکبر پاسي ستا په الله اکبر کینی او چې ته یې سلام نو هغه سلام وګرځي چې تا سلام نه ګرځولې ځان د دنیا غټ نه غټ مالدار وزیر بادشاه بدر پسې ولاړي کدا نه ریدا دي تا نه مخکې سلام وګرځي د دې نه غټه خبره نشته نو چرته موږ او تاسو په دې شیز باندې دوکه نش خلک دوکه کیږي مرګري به دې کله دوکه کوي دوستان چې خیر دې ووټ ته ودرېږه او دا یو عزت دی او دا دې مرګري به دې دوکه کی استادان به دې کله دوکه کی استادان به درته وایي چې یاره تا کې صلاحیت ډېر دی او ته ډېر تکړه او داسې وکړه د دې شیزونو نه ځان وسات الله چې موږ له سره کړی دي بس دا غټ شی دی کنه د الله کلام بیانو دلته خو تاسو ناست یاستئ کما ته یو قسم نه وی یو کس هم به ما دا درس کو په لغاړه مې آزادول ما باندې دا فرض دی ما به د الله کلام بیانول که یو کس دلته ناست دی که سل ناست دی دغه درس دی دا به کو د دې نه غټ او هده بل نشته د دې نه بل عزت نشته د دې نه بل مقام نشته وما انفقتم من نفقه اغه چې تاسو خرج کوئ هر خرچه او نذرتم من نذر یا منخت کوئ کم نذر منل فان الله يعلمه الله یقینا پاغه باندې پویږي وما للظالمين من انصار او نشته د ظالمانو د پاره هیڅ څوک مددګاران وما انفقتم نفقتك لكويك نفقدك نظر دي نفق عام نفقي توي الله په نامه سو ورکړه او نظر مشروطي نظر دي توي الله که زمون په کور کې د امرسته خشوله نو یو ګډ به الالو دي ته نظر وای دا نظر زمونږ په دین کې د الله په نامه جایز دي خو خوخ الله ته نه دي ولی د نظر په ذریعہ باندې الله د بخیلانو نه روپی راو بس یو سړی چې صدقې نه ورکې نو دې سوي که زما په کور کې قاری پیدا ش زب ګډ لالومه که زما په کور کې مریستیا خشو ل زب ګډ لالومه که زمنګ مسافر په خیر راورسې د زب د سکومه دې ته نظر وای د نظر احکام دادی چې ناظر خپل منظور نشي پړلې کم ګډ چتاومه نه په نظر کې که الله زوی راکا کمی مریستیا خوش ولا گډ بالالوم دیګ به په خومه چرګ بالالوم نو د دینه سکه کولم په تا باندې حرام دی ولی
دا شیز پتا فرض دی او تا الله ل ورکړی د دې خوړل پتا باندې سدی حرام او دې کې بدلولم ته نشې کولای چې و دې ویل چې را ګډ بالالوم او ګډ په 50000 روپۍ د 75000 روپۍ به ورکوم روپۍ په کې نه چلیږي ګډ براونی کدی اوریږي و منلې اوریږي براوړی یو دیک دې منلې د 15 دیګه په کې نه شراوړل ځکه نظر به بدلیم نه او په خپل خوړلیم نش نو نظر عبادت ته جایز دی خو د الله خوخ ځکه نه دی چې بخیلان و خلکو نه په الله مالونه راوبس دا بخل دی کنه ته وی چې الله کمریز می خش نو زه به د سوکم ته خو د الله سره شرطونه لګې کمریز را لخه کې لالچی ما نو صدقه به وکم کمریز را لنه خه کې صدقې نه کوم ډیر زنانه په دې نظر کې روجی اومانی په ځان باندې کور کې زیم نه جوړي بچي نه جوړي جذبه کې راشي نسوي یره لس روجی شل روجی بعضی زنانه چې د سې نظر په ځان باندې وکي چې زه به هر کال سکوما هر کال به یو میاش نفلی روجی نیسم بیا چې بوډۍ شي بیا نشي نیولی سخت نظرونه په ځان باندې مه مقرروه ان تبدو الصدقات که چرته تاسو ښکاره ورکوئ صدقو لره فنعم با هیا نو ښه دي دغه ستاسو دا پټې صدقې و ان تخفوها که تاسو دغه صدقې پټې ورکوئ و تؤتوها الفقراء او ورکوئ غریبانانو ته فهو خیر لکم دا غوره دي ستاسو دپاره و یکفر عنکم و یکفر عنکم او الله به لرې کړي ستاسو نه من سیئاتکم ستاسو گناهونه والله بما تعملون خبير الله ستاسو د عملونو نه خبردار ذات دی د انفاق متعلق بل خبره هغه دا ده چې صدقه پټ ورکو که ښکارا الله وی دوانه جایز دی پټه صدقه ورکول او ښکارا ورکول دوانه جایز دی ان تبدو الصدقات صدقه که ته ښکارا ورکې فنعم ما هیا نو دا ډېر ښه کار دی ښکاره صدقه چې دې ورکړه دا هم ښه ده بعضې صدقې ښکاره ورکول لازم دي په تا باندې د مثال په طور زکات زکات به ښکاره ورکې سړي ته به ووایې چې دا زکات دی ولې هغه سړی که ته نه پېژنې ته به ورته وایې چې زکات دی که مستحق یې واویلې که مستحق یې نه یې واپس پې فنعم ما هي دا په اصل کې داسې دی نعم الشیء شیئا هي په کارونو کې ښه کار دا دی چې ته ښکاره صدقه ورکې بعضې انسانان داسې دي چې ښکاره صدقه ورکوي ګورې په زړه کې ریا نه راځي ډېر انسانان داسې دي دا زړه دومره مطمئن دی چې ښکاره صدقه ورکوي په زړه کې د زری عمره ریا نه راځي نو د داسې خلکو دپاره ښکاره صدقه غوره ده بعضې وخت کې به ته ښکاره صدقه ورکې په دې ښکاره صدقې کې به ته ډېر ثوابونه وګټې ګوره یو ځای کې مثلا مسجد جوړیږي اعلان وشو چې په دې مسجد باندې 500,000 روپۍ خرچه راځي 500 کسان په کار دي چې یو یو لک روپۍ ومني 500 کسان ټول خلک غلي ناست څوک جرأت نشي کولی په دې کې یو سړی را پاسې د ویلې زما د طرفه 100,000 روپۍ په دې کې صدقه شو خو په زړه کې ریا نشته په زړه کې دا ده چې زه به اعلان وکم 100,000 نو پلانکیم ناسته پلانکیم ناسته چې 15 کسان ودرېدل دا شی به پوره شي د ده د اعلان سره دویم پاسې ده درېم پاسې ده څلورم پنځم 100,000 ومنلې 500,000 روپۍ پوره شولې د دې سړی د 100,000 روپو خپل اجر مشه او د 300,000 روپو د هغه مؤمنانو چې کم اجر دی هغوی ته هم ورکړی شو د دم پکې پوره پوره ایسه وشوه ولې دې خلکو کې جذبه د ده د وجه نه راله دې د خلکو د پاره د خیر چابي جوړه شوه چابي نو ګوره اوس دلته ښکاره صدقه کې دومره اجر راغی چې ستا د وجه نه به یو سړی څه تیار شي صدقې کله نا کله یو سړی کنجوس دی بخیل دی موږ ټول انسانان بخیلان دي زموږ د هر انسان په زړه کې بخل پروت خو چې کله ښکاره میدان وي نو انسان د بخل هغه پړی وشلی ماتې په ښکاره کې دا کار کیږي پټه کې شیطان سړی پسې بعضې وخت کې لکه ته ووایې چېرې دې مسجد کې به زه صدقه ورکوم ځان سره دې ویلې
نو چې کور ته لاړلې نو شیطان دته دا وسوسه در اچي چې دا خپل بچو ته وګوره، دې ښځې ته دې وګوره، دا نهره ده، بچي دې نهر دي، نو شیطان دې رسته کوي. نو یو دم د خلکو منځ کې ودرېږه او اعلان وکړه چې دومره دومره صدقه په ما شوه، اوس د شیطان نشي رسته کولی، اوس به وې چې ما اعلان کړی دی. نو د اعلان د وجې نه به ته نشي رسته کېدلی. نو ګوره په ښکاره صدقه کې دومره فایدې دي. بل د ښکاره صدقې فایده دا ده چې بخیل به د تا نه عبرت والي. عبرت چې ګوره بخیل سړی په مجلس کې ناستې تا اعلان وکړي چې دومره صدقه، نو هغه بخیل به وایي چې دی خو زمانه لس چند ښکته دی په مالدارۍ کې، دی خو زمانه ډېر ښکته دی، دا خو زما شاګرد دی په مالدارۍ کې، دا خو زمانه ښکته دی، چې دی دومره صدقې ورکوي ماله خو غټې صدقې په کار دي، هغه به هم د نه عبرت والي. د نبی علیه الصلاۃ والسلام په زمانه کې یو کس راولګېده صدقه کوله، چې صدقه کوله یو سړي له روپۍ ورکړلې چې دا واله هغه واغستلې، سار له خلکو ته ویلې خو بیګا مې غلا کوله، غلا په سراوتې وم چا راله صدقه راکړه. د صحابي ډېر خپش چې یا الله ما خو ویلې زه به چرته غریب له ورکړمه، زما صدقه غریب له نه غله له لاړله، غل په لاس کې پرېوت. بله شپه بیا راووته چې صدقه کومه خو چې غریب له ورکړمه، مخې له زنانه راله ول ورکړه، زنانه بدکاره وه، زنا پسې راوت. سار له دې زنانه خلکو ته ویلې ماله بیګا چا پیسې راکړي، خلکو ویلې زنانه له صدقه ورکړې ده، زناکارې له صدقه ورکړې ده. دې د ځان سره خپش چې یا الله ما خو ویلو چې زه به یو غریب له صدقه ورکړم، دا خو زناکارې ښځې له لاړه. په درېیمه شپه بیا راووته چې صدقه کومه چې غریب سړي له ورکړه، چې سړی له ورکړه سړی د ده نه ډېر مالدار. سار له خلکو ته ویلې چې مالم چا صدقه راکړې ده، خلکو ویلې دي مالدار سړی له دا روپۍ چا ورکړي. نو دې خپش چې خپش الله رب العالمین نبی علیه السلام ته وحی وکړه چې ده ته ووایه ستا هغه درې واڼه صدقې قبول شو. اوله شپه چې د غل له ورکړه غل لاړې په کور کې د غلا نه توبه وویستله چې یا الله زما دې د غلا نه توبه، خلک صدقې ورکوي زه غلاګانې کوم. دویمه شپه چې د زناکارې ښځې له صدقه ورکړه هغې د زنا نه توبه وویستله چې خلک د الله نه دونه یریږي د شپې صدقې ورکوي زه زنا پسې ګرځم. او دریم چې د مالدار له ورکړه هغه بخیلو هغه د بخل نه توبه کړه چې یا الله خلک د شپې صدقې ورکوي او زه په دومره مال حال کې صدقې نه ورکوم، هغه چې د صدقې شروع کړه دي. نو کله ښکاره صدقه چې ده چې ته ورکې الله په کې ډېرې فایدې اچي. خو ښکاره صدقه به هغه سړی کوي چې په زړه کې ریا نه راځي، زړه ته به خپل ګوري. او موږ هر یو په خپل زړه په خپله ښه پوهېږو، د زړه تولې ته ګوره. که زړه کې د توله د ریا راتله چې یاره خلک راته وګوري، خلک ناست دي، خلکو ته ښه سړی ښکاره شم، بی پټه ورکوه، بی پټه غوره ده. وان تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم، او که پټه ورکې او غریبانو ته ورکې دا ډېره غوره ده. حدیث کی راضی و کسان به د الله د عرش د سوري د لاندې ناست، یو په کې هغه انساني چې صدقه دومره پټه ورکړي ده، دومره پټه حتا لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، چې ګس لاس نه دی خبر شوی چې خیل لاس سور کړي، لاس نه دی خبر شوی بل بنده خلا پرې ده. ليس عليك هداهم، نشت پتا باندې هداهم د دوی حق تر سوال، ولكن الله يهدي من يشاء، لكن الله هدايت کوي چاته چې وغواړي. وما تنفق من خير، اغه چې تاسو خرج کوي د حلال مال نه، فلانفسكم، بس دا اغه فایده او ګټه ستاسو د خپل ځانونو د پاره ده. وما تنفقون، او تاسو خرج نه کوي الا ابتغاء وجه الله، مگر د پاره د لټولو د مخ د الله. وما تنفقوا من خير، اغه چې تاسو خرج کوي هر حلال مال، یوفى الیکم، تاسو ته پورا پورا د اغه ثواب در کړی شي. وانتم لا تظلمون، او تاسو باندې به ظلم ونه شي. سلورم خبر د انفاق فی سبیل الله سره دا ده چې تاسو اخلاص سره صدقه ورکړئ. لیس علیک هداهم، اے پیغمبره پتا لازمه نه ده چې ته به خلق هدایت ترسه،
د خلق زړه ته هدایت کو زول دا په پیغمبر فرض او لازم نه دي. د دې جملې مناسبت څه ده؟ د انفاق په منځ کې دراوړنه. د انفاق په منځ کې دراوړلو د دې جملې مناسبت دا ده، پیغمبر ته وی پتا باندې لازمه نه ده چې ته به دوی هدایت ترسې. ولی بعضی صحابه کرام یا نبی علیہ السلام برا لگیدل خپلوانو لبی صدقی ورکولی دی دی دا پارا چی مسلمانان شی، کافرانو لبی صدقی ورکولی زکاة بی ورکولی چی مسلمانان شی، عقیبت صدقی او خوڑی بی بی اسلام نراوڑو، نو نبی علیہ السلام و صحابه بخفو چی گورا منگ پا دوی باندی دوم را صدقی وکڑی مالونم پی ولگول و ایمان رانوڑو، الله آیات راولیگه لیس علیک هداهم، دستا زمواری نده چه دوی حق تا ورسه پا پیسوی تا نشه رسولی، ولیکن الله یهدی من یشا، داد الله خوخه ده چه چا تا پزده که هدایت ورچه، داد الله خوخه ده ستا خوخه نده. نو پا آیات که نبی علیه السلام تا تسلی ورکڑا چه دوی هدایت ستا پا اختیار که نده، صدقی پی کوئی می بندوئی و هدایت دا الله پا اختیار که ده، ستاسو پا اختیار که نده. تاسو چې هر مال لګوي فل انفسکم ګټه او فائدې ستاسو ده، وما تنفقون فراوی دا نفی په معنا د نهی سره ده، وما تنفقون معنا دا ده ملګوي مالونه مگر د الله د رضا د پاره ولګوي، می لګوي مگر د الله د رضا د پاره ولګوي. إلا ابتغاء وجه الله، الله مخ په ولټوي، ده الله مخ د متشابهات نه دی په اعتبار د کیفیت سره، د الله د مخ کیفیت مونږ ته نه دی معلوم، خو مونږ چې کومه صدقه کوو د الله د مخه به کوو. خلک وایي کنه وایي د پلان کې مخ را باندې ډیر ګران دی، نو مونږ به صدقې د الله د مخ د پاره کوو چې الله ته پې زمونږ نه خوشاله شي. للفقراء الذين، دا صدقی ستاسو دا پار دا محتاجانو اغا کسانو دی فقیرانو، احشرو فی سبیل اللہ، چه بند شوی دی دا اللہ پلار